جگہ غرب تھا بڑے یہ بابا رہتے ہیں تے خراب تھے ایسا تو بھی اندا گانے میں جان لے پورا لا کڑے دس کلی دے جی دا بڑگوئی ٹاپ نن لاندې او خړلې باغې کې اوس مولا زم سره سره مولا وای کنه سال دې مولا جی په څنګه په تور باندې راوتی نه سنجوي کې کنه سی گپ لګې نا وخت راوتی نه دلته وس باندې ټاپ نن دې او باجوړ دې باجوړ دې تاسو کته شي دا ټورست اغلی د باجوړ په خور مردان او ډیر زیاته مزه کوي الگ آدھے خواہ گو رہے ست دادی الگ اسوانان چکر لڑا گلی دی ڈیر سور کی دی
پیرانه ګورې زه د خزانه ګورې دل تبا ګورې دل تبا ګل نس پړې زړه ګورې دل تبا ګل نس پړې او داس په نیمې چې د مړو مرخ کار کښې خاصم شزادر دی بابا پاپا کې مل مکا او شزادر دی بابا یا جی سلګری د وطن سلګری د وطن د خایست لیدو او دا غینه د مزو غستول راغلی دی دلته په یو هوټل کې ناستی پړاوې اچولې دی دې هوټل نوم دی نیو انصاف هوټل او په یخ موسم کې ګرمې ګرمې چې او ور سره با نان خطای بسکټ دې خپل یو مزه راشي